Bismillah Rahman Rahim, Assalamu alaikum, Granukotun, Muzaffar Shahbaz, Tasu Khidmat ke Hazir yam. Sangaji Tasu ta pata che subai hukumat che kam elan kade che hafta itwar ba karobaruna bandi aw kam sargarmai che di aga banai. Ra sarapade time ki assistant commissioner Saidullah Jan se maujood de rawati di dawi de bazar visit kai aw haga karobaruna kam che hukumat ban kade che da badwori bandi no hage bandawlo koshish kai. Da dui na pukhtana kaw che kam kam karobaruna wa بندی درته وایي چې کم کاروبارونه به بندي او دا به څو ورځې بندي جی بسم الله الرحمن الرحیم د دې براډ کټګرایزیشن آسان الفاظو کې دوه کټګریز کې شوې دي اسینشل ایټمز او نان اسینشل ایټمز کې اسینشل کټګری کې هغه دکانونه دي چې کم انساني صحت سره لکه میډیسنز وغیرہ شو یا انساني جان سره خوراک والے دکانونه دي کریانی سٹور دي تندور والے دي دا چې دي دا به اوپن اسینشل ایٹمز والے چیزیں دا بہ اوپن ہی اور نان اسینشل ایٹمز کاسمیٹکس وغیرہ شو کپڑے وغیرہ شو دا بہ بند دیجیے نو دا بیسیکلی براڈ کیٹیگرائزیشن دے نو دیا والے سر منگا نن امپلیمنٹیشن والے سر نن موجود ہوں بری کوٹ بازار کے جی در دو وایي چې دا هفته کې دوه ورځې به وي او د څه ټایم نه څه ټایم پورې دغه لاک ډاون دی لږ چې زموږ کتونکو ته لږ واضح شي جی بالکل دا هفته او اتوار پورې صرف دوه ورځې بدایي او ان شاء الله چې کله دا نمبر اف کیسز کم شي یا دا سرچ چې کم راغلی دی دا لږ کم شي نو کېدای شي حکومت بیا دې حوالے سره سوچو کې او دا دوباره اوپن کیږي د سب ڈویژن بریکوٹ خبره کو جی دلته کې لکه څنګه چې په منګور کې یا په نور علاقو کې ټی ایم ای د طرف باقاعده وګړي ګاډي ګرځولي او اعلاناتي کړي بریکوٹ ڈویژن کې دا سینې دي شوی کده دې لپاره تاسو اعلان کړي وي په ټی ایم ای په ذریعہ باندې نو خبر نه وي جی بالکل مونږ یو ڈیفرنٹ سٹریٹجی اډاپټ کړي وو تاسو کته شي چې مونږ سره د بازار صدر او بازار کابینه ټوله موجوده ده مونږ د اعتماد کې خښته او د سره کنسلټیټیو سیشنز مونږ خښته هغه کې مونږ د پورا پوی کړي وو نو تاسو به کتلې چې نور بازارونه والے سره چې د هغه دومره تاسو له پوزېټیو رپورټ نه چې څومره بریکوټ بازار والے سره تاسو له رپورټ ملاوي نو دا زموږ چې کوم بازار کابینه د هغه دکان په دکان ګرځېدلې دي او ټول چې د هغه انسټرکشنز ورکړې دي هغه تاسو کوریج هم کړی دی ډیر مننه جی ډیر مننه جی کتن کو تاسو د اسسټنټ کمشنر په رپورټ خبرې واورې دي چې کم کاروبارونه وبندي او د کمو ورځو باندې به دغه بند وي نو په کار ده چې ماسک وغیرہ استعمال ډیر زیات ضروری دي او په کمو کاروبارونو باندې چې دوی پابندی لګولې ده دغه بند وساتي تر یو بل پروګرام پورې خپل کوربه مظفر شاه بچ اجازه ورکړي د لوی الله پامان